أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. دی آیت مبارکه کې مؤمنانو ته په دین اسلام باندې د استقامت لپاره څه آداب بیانېږي. فرمای یا ایها الذین آمنو، اے مومنانو، استعینوا، مدد حاصل کئ، بالصبر، په صبر کولو سره. فرمای چې صبر کول دا ډیر لوی طاقت دی. او یو حدیث شریف کې راځي چې صبر دې ته نه وای چې یو سړی کله په د باندې حادثه راشي او دته صدمه ورسی او دې پاغي باندې واویلا وکي او خپل زړه تشکیره دی بدی وې بیا په اخر کې چې ځا صبر وکونو نو خامخا به صبر کې دغه بیا په صبر کې نه راځي. او فرمای چې صبر کولو طریقه دا ده چې کله څه حادثه مصیبت څه واقعه را پیښ شي د خفګان د غم پای باندې انا لله و انا الیه راجعون ویل او کپرس کیا په یو صدمه باندې د سړي د سترګو نه اوښ کې بهیږي نو د دې اجازت شته دی. اوښ کې بهیدل، خفګان کېدل دا ټول درست دی. صرف دا ده چې مخ وهل، خپل ګریوان سیرول، ویښته د ځان نه ویستل او د ناشکرۍ الفاظ ویل الله تعالی صرف زه لیدلی یم او دا صرف زه چې کم دی نو مصیبتونه په ما راځي. داسې الفاظ چې کله یو سړی استعمال کړي نو دا په صبر کې بیا نه راځي. دا صبر نه شولو بلکې انا لله و انا الیه راجعون ویل. او یو حدیث شریف کې راځي چې کله یو سړی هغه ته صدمه ورسی، یو مصیبت ورته ورسی، یو غټ نعمت داغه نه فوت شي او دې پای باندې وایي چې انا لله و انا الیه راجعون، اللهم اجرنی فی مصیبتی وآتنی خیرا منه. فرمایي چې الله تعالی با د هغه نعمت نه بهتر نعمت د هغه نصیب کی. فرمایي چې دا دعا ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی الله تعالی عنها تا ویل شولا. داغي خاون حضرت ابو سلمہ ډیر زیات نیک او خسړو او د ام سلمہ او ابو سلمہ دیو بل سره ډیر ښه تعلق، دومره ښه تعلق چې دوی یو بل سره دا وعده کړی و که په مونږ کې یو مړ شي نو بل به د چا سره نکاح نه کوي چې بیا په جنت کې مونږه الله تعالی یو ځای کی. دا ابو سلمہ چې دی په غزوه احد کې شهید شولو.
نو ام سلمہ رضی الله تعالی عنها ته ویلې شو چې ته انا لله و انا الیه راجعون وایا اللهم اجرني في مصیبتي واتني خیرا منه دا وایا. نو هغه وی چې دا ابو سلمہ نه به خسړې سوکي او مون خدا وعده کړل چې مونږ باغا نکاح نه کوو. دا لفظ وینا بیا هغه د سنت په اراده باندې وی چې دا یو مسنون دعا ده. نو فرمایي چې بیا هغه ته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نکاح پیغام ورکړلو. نو هغوی به بیا دا واقع بیانوله چې ما دا دعا وی نو ما وی چې د ابو سلمہ نه خو خسړې ما ته نه معلومیږي چې هغه دی د ځمکې په مخ باندې یي. نو چې کله د نبی علیه السلام د نکاح پیغام ورته میلاو شولو هغه په دغه یقیني په دې باندې مزید سیوا شولو. نو فرمایي چې تاسو مدد حاصلوئ په صبر کولو سره والصلات او په مانځه سره. د صحابه مبارک راځي چې کله به هغوی ته د غم خبر ورسید نو 2 رکعاته نفل به وکړل او انا لله و انا الیه راجعون به وي او دا به وی چې مونږ ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا طریقه تعلیم را کړی دی. نو د چا د رور عزیز د وفات په موقع باندې 2 رکعاته نفل کول او عام طور د خلکو باندې تجربه شوې ده چې چام دا عمل کړی دی الله تعالی هغه ته ډیره حوصله ورکوي. په دغه 2 رکعاتو نفل باندې ډیره حوصله هغه خلکو ته میلاویږي. ان الله مع الصابرین یقینا مدد د الله تعالی دا د صبرناکو سره دی. څوک چې صبر کوي داو سره د الله تعالی مدد شامل حالي. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. دی آیت مبارکه کې د شهداو د عظمت او د شهداو د ادب ذکر کولای کیږي. مؤمنانو ته په دین اسلام باندې د استقامت یو ادب ښوول کیږي. فرمایي چې په غزوه بدر کې چې کله 14 صحابه شهیدان شول نو خلکو به تذکره کوله پلانې مړ شو او پلانې مړ شو. د دنیا د لذتونو او د مزونو ووتو. نو دا آیتونه نازل شول چې د شهداو په باره کې داسې الفاظ مه وایئ چې پلانې مړ شو. دا مړه نه دي بلکې دا خو ژوندي دي. فرمای ولا تقولو او موایې لمن د هغه چا په باره کې یقتلو چې قتل کړلی شي فی سبیل الله د الله تعالی په لار کې د اعلی کلمت الله لپاره. اعلی کلمت الله دې ته وایي چې کم سړی د الله تعالی دین دا چوتای. د چا مقصد دی چې د الله تعالی دین چې دی دا اوچت شي. که دې دپاره دی هغه د الله په لار کې جنګیږي، که دې دپاره دی هغه په ژبه باندې جهاد کوي، که دې هغه په قلم باندې جهاد کوي، که دې دعوت تبلیغ چلی، هغه چې هر طریقه وه خو دې د الله تعالی د دین د بلندۍ دپاره محنت او کوشش کوي، جدوجهد کوي او په دې جدوجهد کې دی
قتل کړلی شو دې ته شهید ویل کیږي نو کچری دی په میدان جنگ کې هغه شهید شولو نو دته بیا غسل نه ورکول کیږي او د په خپلو کپړو کې دفن کول کیږي او کچری میدان جنگ کې هغه شهید نشي بیا هغه هم شهید وي غسل ورته ورکول کیږي او دای دنیوي فرق دی په حکم کې نو فرمایي چې تاسو موای هغه چاته چې قتل کړل شي په لار د الله تعالی کې د اعلی کلمت الله د پاره دوی ته موای اموات مړه بل احیاء بلکې دغه شهیدان چې دا ژوندي دي او د دې زینا اهل سنت والجماعت دا حیات انبیاء استدلال کوي چې په مرتبو کې هغه اوله مرتبه د انبیاء ده بیا پسې صدیقین دي او بیا پسې شهدا دي بیا پسې صالحین دي نو د شهداو نه د انبیاء درجه یعنی د شهداو نه د صدیقینو درجه اوچته ده او د صدیقینو نه د انبیاء درجه اوچته ده نو چې د شهداو په باره کې دا حکم دی چې دوی ته مړه مه وایي نو د انبیاء په باره کې خو خود به خود دا حکم شلو چې دوی ته هغه مړه مه وایي ولکن لا تشعرون لیکن تاسو په دې نه پوهیږئ دا ژوندي دي او تاسو دا محسوس کولی نه شئ یا ایها الذین آمنو اے مومنانو استعینوا مدد حاصل کئ بالصبر په صبر کولو سره والصلاة او په منځ کولو سره ان الله مع الصابرین یقینا الله تعالی د صبرناکو سره دی ولا تقولوا او موای لمن هغه چاته یقتلوا چې قتل کړل شي فی سبیل الله پلار د الله تعالی کې اموات مړه بل احیاء بلکې دوی ژوند دي ولکن لا تشعرون لیکن تاسو په نه پوهیږئ الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین پروردگار زموږ دا ناسته په خپل دربار کې قبول او منظور کې پروردگار دې ناستې د برکت هم ته د قرآن پاک سمجھ بوج را نصیب کې پروردگار د قرآن پاک د دې درس د برکته پروردگار څومره بیماران دي ټول ته شفای کامله عاجله دایمه مستمره نصیب کې یو مرګري اکسیډنټ کړي دعا وکړي پروردگار ته شفای کامله عاجله دایمه مستمره نصیب کې زیشان د پاره دعا وغواړي پروردگار د زیشان دا کم اپریشن چې را روان دی پروردگار ته دا اپریشن کامیاب کی پروردگار ته صحت کامله نصیب کی دا اپریشن پروردگار د دوی د مکمل صحت یابۍ د پاره ذریعہ او سبب وګرځي پروردگار ته سره خپل مدد شامل حال کی صحت کامله او نصیب کی صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین